بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو عزتمن درونو دوستانو ملګرو، نن زموږ زده د نوراني قاعدې شپږم نمبر سبق دی. له ټولو څه مخکې مې ول دا خبره یاد وساتئ ورونو چې څونه موسمې کېږي دا قاعده دا د قاعدې سبق به مخکې شیر کوئ چې تر هغه مسلمانانو، تر هغه انسانانو، تر هغه کورو، تر هغه بچانو پورې الله رب العزت دا سبقان ورسوي چې یا سبق ته لاسرسی نه لري، یا یې سبق ګانټه ودوي، یا یې سبق پسې معنا نه وي، لیول باندې کمزوري. بهرحال پاره کوم چې د دې نن اسبابو څخه د دې ویډیو څخه ټلیفونو څخه به موږ دا ګټه اخلو او دا کیدای شي چې ډېر غټ ثواب موږ تاسو ته الله رب العزت په دې راکړي. الله رب العزت علامه صاحب عبدالغني شهید رحمه الله ته مغفرت وکړي، الله دې سم ورسره وکړي. د به ویل د دې قاعدې د قرآن کریم د زده کړې ثواب در بخاري او تر هغه لوی لوی کتابو چې ملایم په ملای کېږي تر هغو یې ثواب زیات دی. بنیاد یې دی نو له دې وجې ګرانو عزتمن درونو خپله حصه مه پکې هېروئ. دا نن زموږ ته سبق چې کوم دی دا تختې نمبر ت خ ت ی تختې نون میم بیرې تختې نمبر شپږ د عربي شپږ دی، د عربي حساب. په دې قاعده کې د عربي حساب لیکلی دی. قرآن کریم چې ته خلاص کړي د الله رب العزت په سپېڅلي کلام کې دا حساب عربي دی. ګرانو عزتمن درونو د دې څه پر سر کوم حساب لیکل سوی دی دا انګریزي حساب د انګلیش هلته نه لیکلی دی او دا شپږ دی. دا چې کوم دی دا بیا اته دی، دا وینئ د انګلیش د حساب دا شپږ دی. د عربي حساب ما تاسو ته پنځم شو ولیول نو اوس وخت ډیر نسی که زه هغه تاسو ته بیا ښیم. دا شپږ دی. نن زموږ ته شپږم نمبر سبق دی. ګرانو عزتمن درونو شپږم نمبر سبق مشق دی. دا په بعضې قاعدو کې به کیدای شي دلته مشق هم لیکلی، مشق تختې نمبر څونه شپږ. مشق وایي چې شته، مشق دې ته وایي چې مخکیني کم سبقان موږ ویلي دي، که هغه د حروفو سبق دی، که هغه د ورپسې مرکب سبق و چې توري سره مشق دی، که د هغه د ورپسې د زورو سبق و، حرکاتو چې کوم ورته ویل کېدل، او که هغه سبق د تنوین و لکه دا دوه زوره دوه زیره دوه پیښه. دا ټول سبقان په دغه یو یو خانه او په یو یو لفظ جوړولو کې استعمالوي. یعنی هغه مخکینی سبقان استعمالول او تا ته داسې درشي باقاعده چې ته دلته ورته وګوره لکه حروف الف د حروف څه دی که نه دی، ب حرف او توری دی که نه دی، دال توری دی که نه دی، بل الف توری دی که نه دی، و دی. ورپسې دویم سبق تا چې شویلی و، دویم سبق هغه اوږد سبق غټ سبق هغه د مرکباتو توري چې د بل سره ومښلېږي هلته ځان بدلوي، دا د مرکب سبق دی، دا د سره مښتي. ورپسې سبق موږ دریم زوري سبق د حرکات ویلي و، زور باندې هم دا دی، پر الف هم زور راغلی دی، پر ب هم زور راغلی دی، دا د حرکات د سبق څه دی. یوه ټوټه یې د یوې سبق څخه رااخیستې ده، اوس توري یو لفظ تا ته جوړوي. ورپه ګوره دال باندې چې تنوین پروت دی، د تنوین یوه دا خبره به تاسو یاد ساتلي انشاءالله چې تنوین د توري په آخر کې راځي، په مابینځ او په سر کې نه راځي. دومره دا خبره کې پکښې کې ده چې تاسو دلته وګورئ تنوین یې د د سبقه نه رااخیستی دی. دا دوه زورونه د تنوین د سبقه څخه رااخیستي دي او دا به هم ستاسو یاد وي انشاءالله چې ما تاسو ته ویلي چې د الله پاک سپېڅلی کلام بیا په اوازو ویل کېږي. لب زبر ا یا الف زبر ا یا الف زور ا، ب زور ب، دال الف دو زبر دن یا دال دو زور دن. چې څنګه تاسو ته اسانه وي. ابدن ابدن اگې وقف ابدا ابدن، چې درېږي ابدا به وایي، چې نه درېږي ابدن به وایي. ابدن ابدن. تاسو ته ما ویلي وه چې قرآن شریف بیا په اوازو ویل کېږي ابدن. ته چې دلته ورته وګورې چې پر الف زور پروت دی اواز یې څنګه راوځي ا ب ب دال دوه زوره لري دن، بس دغه رقم بیا ویل کېږي ابدن. احدن الف زور ا ح زور ح دال دو پیش دن احدن. په اردو باندې داسې ورته ویل کېږي الف زبر ا ح زبر ح دال دو پیش دن احدن. الف زور ا خ زور خ یا الف زور ا خ زور خ دال زور ز اخذ. الف زبر ا خ زبر خ دال زبر د اخذ.
اذینه الف زبر ای ذال زیر زی په حرکاتو کې دلته زورونه درته راوړي ول دا دې زیرې دله راوړي الف زبر ای ذال زیر زی نون زور نه اذینه اذینه که دلته زور ولی اذنه به ویل کېدلی زیر راغلی دي ته به د حرکاتو ته ګورې اذینه امر امر درې سره حرکتونه زورونه دي الف زبر لري الف زور ای نون په الف ولاړ دي الف زبر ای نون په الف ولاړ دي نون زور نا اینا اینا کله چې الف ځان له وچ راسي او مخکې زور پروتي نو دا توري بیا ولاړیږي دا توري بیا چش کیږي الف زور ای نون په الف زبر ولاړ دي نون زور نا اینا دا توري به زه تاسو ته راژندې کوم تاسو ورته وګورئ اوس تاسو ورته وګورئ الف زبر ای نون په الف ولاړ دي نون زور نه اینا با زور به خا زیر خی لام زور له بخیله با زبر به را زبر را زبر تا دو زیرتین بررتین با زبر به را زبر تا دو زیرتین بررتین جیم زبر جی عین زبر عیلان زبر ل جعل جیم زبر جی میم زبر عی میم زبر می عین زبر عی جمع حسد حشر خشي خلق خلق ذكر رفع رقبة سرور سفرة صحوفا صمد طبق طبقا توان یبکې وچه د یې نه ویل کېږي ځکه زور زیر پیش نه لري توري چې ویل کېږي په دغه حرکاتو ویل کېږي زور په حرکاتو چې ناوځي اواز عبس عدل علق عمد عنبا راځي ورته ګوري غین زبر غ با زبر ب را زبر تا دو پشتون غبرتون فعل قطرتون قتل قدر صفحه براواړو لخیر سن راځي ورته وګوري پلا نران قورئ قسم قبد کشنه کاپ دی کبد کتب کسب کپر کوفوا الف کې وچ دی اس لیکل سوی د دوه زورو سره لیکل کیږي كفوا لبدا لمزة لهب مسد بنخيرة وجد وسق وقب ولد وهب همزة هدى بس دی ورونو الله رب العزت دی وکړي چې تاسو سر په خلاصوي او ستاسو د غاړې بندي که به تاسو د سبق چې څونه مې وس کېږي در سره محفوظ یې کوي خپلو بچانو ته یې ولګوئ او شعر یې کوي خپلو قریبانو ته دعوت ورکوي دا ورته ورولېږي دا موږ دونه وخت را وباسو د خپل دغه څه چې موږ دا سبق ثبت کړو دا درېیمه ده که څلورمه پلا ده چې موږ دا قاعده ثبتوو نو له دې وجې تاسو هم لږ همت پکې وکړئ الله دې تاسو ته اجرونه درکړي السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته